ألف باء تاء فاء جيم حاء خاء نوراني نوراني قاعدة زاين سين شين صاد ضاد طاء كاف تاء كاف تاء كاف ألف كاف ألف نوراني قاعدة د حروف سم ادا کول او تمرین لام الف لام الف با لام با با لام با نورانی قاعده ضحكت منها القطه تاء تاج فوق ګران زده کوونکو ستاسو پام را اړو و دوهمه تختی ته دوهمه تختی مرکبات مرکب حروف سره یو یو کړی د هغو پیژندنه په وکړی د تعلیم د طریقې ښه پاملرنه وکړی کنه نو ستاسو عمر زحمت وخت او زیار به بې ځای سي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم الف الف لام الف لام الف لام الف لام الف با الف با الف لام الف لام الف محمد ياسين تيوا الف لام الف لام الف با الف لام الف منير احمد تيوا الف لام الف لام الف با الف لام الف عبد الرحمن تيوا الف لام الف لام الف با الف لام الف باول سبق کی مشتاست الف در شودلی دی اور لام هم در شودلی دی چی الف باید څنګه ویل سی الف خو دغه سی یو ولاړه د لکړی په شان دی لیکن چې کله په تور بیا سړی نو کاږي الف دی لام دی اور فا ده د دې د ادا په وخت کې دا فا ته سړی وګوري چې فا باید څنګه ادا سی فا د لانی شونډې نس د لوړې زامی د مخ دوه غاښونه چې د لانی شونډې نس سره یو ځای سي نو دلته حرفی فا ادا کیږي نو داسې بیا وایو الف اور لام هلته اول سبق کې موږ ویلی دی چې لام د لیکلو په صورت کې پر هغه باندې یو مد راوړی دی نو هغه مد درې الف قدر راکشو داسې وایو لام الف اور با مو هم په اول سبق کې درته ښودلې ده چې با د دواړو شونډانو د یو ځای کېدو څخه ادا کیږي د لندې حصې څخه شونډان دوې حصې لري یوه یې لنده حصه ده او بل یې وچه حصه ده با د شونډانو د یو ځای کېدو څخه د لندې حصې څخه ادا کیږي داسې بیا وایو با الف سفیله تي وای الف لام الف لام الف با الف لام الف نعمان تي وای الف لام الف لام الف با الف لام الف محمد تي وای الف لام الف لام الف با الف لام الف او د الف دا سه هم نه وایو چې دا هم صفت ډیر زیات سی دا سه به وایو الف کې چیرې نو دا سه کو الف دا هم صفت ور زیات کو نو بیا د الف ویل سیدا سنه دی دا سه خلن به وای الف وجدو به ډیر نه چې الف دون ډیر پساری بنه پکو احسان الله تی وای الف لام الف لام الف با الف لام الف النور لا تي و الف
لام ألف لام ألف با ألف لام ألف رازو دا دو ملي كتا وزا دو ملي كوايو لام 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 ألف لام ألف لام جيم لام جيم لام ألف لام ألف با لام با با لام با محمد ياسين تيوا لام لام ألف لام جيم لام ألف با لام با لام لام ألف لام جيم لام ألف با لام با لام لام ألف لام جيم لام ألف با لام با دلته مش په اول سبق کې مخکې دا درته ذکر کړل چې جيم ادا کېږي د ژبې منچې کله لوړ تالو تور پورته سو دلته حرف جیم ادا کیج او بیا د لیکلو په صورت کې دا سی لیکل دي چې پر دې باندې یو مت ستا جیم دا شری دی چې جیم یا میم دی او دلته پر یا باندې یو دمه د علامه هم ور کړی ده نو دا به یو سره کا شو دا سی به وایو لام جیم او د لام مخرج مو هم درته شودلیو لام لام الف لام جيم لام الف با لام با لام لام الف لام جيم لام ألف با لام با لام لام ألف لام جيم لام ألف با لام با لام لام ألف لام جيم لام ألف با لام با سليم محمد تيوا لام لام ألف لام جيم لام ألف با لام با لام چیرې ادا کیږي سالم احمد لام ادا کیږي د جیب طرف لږ حصه د حافظ د ثنایا علیا رباعی ناب ضاحکه غشوب بخو کې کشیردو دلته لام ادا کیږي او زده کوونکي دي دا درس څنګه ویل سو هم دا رقم دي د ځان سره ډیر وایي کدا درس دی سیزده کی را روان درسونه به ورته اسانه سي تنبیهی ویشوونکی او ایمان تازه کوونکی خبرونی له تعلیم الاسلام رادیو څخه